علماء په اجازت باندې مختصر د موقع او د محل مناسبت سره چند گزارشات ستاسو د وړاندې کړم. بیا به اجازت غواړم علماء کرام تشریف فرما دي. کوشش کوم چې خبره مختصری او پرمغزي او زما د اوامرونه چې د مسجد نزی چې ځان سره د علم او د عمل خبرم یوسی. ما د قرآن کریم آیات اولست د آقا مدنی صلی اللہ علیہ وسلم د ذخیر احادیث نا د یو حدیث تلاوت اکر، لیکن ذہن تا د عبدالرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالی عنہ یو روایت راغ مشکات شریف کی کتاب بنکاح کے باب الولیمہ کے پہلانے حدیث تھے. صحابی رسول عبدالرحمن ابن عوف دا پیغمبر مجلس تراغ آقا مدنی دا اغپ جامو او کپڑو باندے زیر رنگ اکتا دا زعفرانو. پیغمبر خدا تے تپوسو کا ما حازا دا سشے او دا بخاری پر روایت رازی محیم دا یمانی زبان لفظ دے دا سشے. اغورتوے یا رسول اللہ انی تزوجتو امرأتا من الانصار على وزن نوات من ذهب. ما دا انصارو یو جنئی سر وعدہ کڑے دے دا کجوری دا اڈو کی عمرہ سرزار میں پا مہر کی ورکلی. حضور پاک ورطاوئی چه ولیمہ دے کڑے دا نوی ولیمہ خو میں ندا کڑی وی اولم ولو بشاتن. ولیمہ کا اگر کا یو چیلے یو گڑی ولیمہ کا دا دے حدیثنا علماء کرام وی اتا خبر معلومی دی. زاغا خبر مختصر ستاسو دوران دیتم. دا طولنا اول دا دے صحابی در تک تعارف کو چا عبدالرحمن ابن عوف سوک دے. عبدالرحمن ابن عوف صحابی رسول دے. عبدالرحمن ابن عوف مہاجر صحابی دے. عبدالرحمن ابن عوف اشارہ مبشرہ کے دے. اشارہ مبشرہ سا مطلب اسے دا پیغمبر طول صحابہ جنتیان دی. دا قرآن پر نص جنتیان دی. وعد اللہ الحسنہ اللہ تیسارہ دا جنت وعدہ کرے دا. والسابقون الاولون من المہاجرین والانصار والذین اتبعوهم بإحسان رضی اللہ عنہم وردوا عنہ وأعد لهم جنات. اللہ وی کدا پیغمبر صحابہ مہاجر دی کا انصار دی کا مکی دی کا مدنی دی او دا پیغمبر دا صحابہ تابعدار کا تابعین دی او کا تاروز قیامت خود پیغمبر تیارانو تابدار دی. اللہ وی رضی اللہ عنہم ورزو عنہ. اللہ تا پیغمبر دا صحابہ نرازی دے. تا پیغمبر صحابہ اللہ نرازی دے. اعد لهم جنات. اللہ تا پیغمبر صحابہ تا جنت تیار کرے دے. سمطلب دا پیغمبر طول صحابہ جنت پیغمبر طول صحابہ آواز اللہ کر دیسا نا بورا چوران نکی چمیل ارتوال چه داشتا در پاک بنوری نکی ما. اللہ وی اعد لهم جنات. اللہ دا پیغمبر یارانو تا جنت تیار کرے دے. دا پیغمبر یاران پول جنت یاران
لس پکې هغه دي چې په یو مجلس کې حضور پاک سره ناست او زما پیغمبر هغه لسو واړو نوم اخیستی او د جنت زیری ورکړی مجلس لګېدلی په هغې کې پیغمبر وایي دا ابوبکر جنتی دی دا عمر جنتی دی دا عثمان جنتی دی دا علی جنتی دی دا طلحہ جنتی دی دا زبیر جنتی دی دا سعد جنتی دی دا سعید جنتی دی دا ابو عبید بن جراح جنتی دی لسم نمبر کے دا عبدالرحمن بن عوف جنتی دی مبشروں کے دے عبدالرحمن بن عوف جلیل القدر صحابی دی او دا مهاجر مدینه منوره ته چې راغی حضور پاک په مدینه کې د مهاجرو او د انصارو ورورولي جوړوله عقد مواخات ورته وایي مهاجر غریبو انصار دا غزې ضعیف خلک د هغې باغونه او ابادۍ وې پیغمبر پاک به یو کس ته یو ورور کړ دې عبدالرحمن ابن عوف سره سعد بن ربیع ورور کړ سعد بن ربیع ته وایي راشه دا عبدالرحمن ستا ورور شه دا ځان سره بوځه های های د پیغمبر صحابه د انصارو د نصرت حق ادا کولو والا سعد بن ربیع ورته وایي عبدالرحمن راځه ته زما پیغمبر زما ورور کړې نن نفس ته زما ورور یې وړاندې ورته وایي عبدالرحمنه وایي زما دوه ښځې دي زما دوه کورونه دي راشه چې کم کور ستا خوښ شه هغه به تاله درکړم او زما دواړه ښځې وګوره کومه چې ستا خوښه شي زه به یې طلاقه کړم تا ته به یې په نکاح درکړم دومره لوی د نصرت او دوه کوره یو کور به درکړم دوه ښځې یو ښځه به پرېږدم دا د بخاري حدیث دی هم د پیغمبر صحابو زما او ستا غوندې نه وو که زما او تا ته چا معمولي وی چې یاره دلته راته دا شیز درکوو زه ورته خو یو معمول ته بیا دې وکړه ښه موقع ده هلکه وایي په وخت سپام کوه چې بیا خفه دغه نه چې واپس عبدالرحمن ورته وایي زه ځوان یم نوجوان یم باهمته یم کار روزګار کولی شم دلني علی سوق دومره وکه بازار راته وښایه او بازار کې مې بلد کړه بس بازار ته یې بوتله بازار کې بلد کړ عبدالرحمن ډېر هوښیار سړی و ډایرکټ راغی د پیغمبر خوا کې کېناسته یا رسول الله مهاجر او مسافر سړی یم دعا راته وکړه مدینه کې کار روزګار شروع کړم چې الله مې روزګار کې برکت واچوي پیغمبر لاس لپک او دعا یې ورته وکړه عبدالرحمن په ټولو صحابو کې مالدار ترین دی قاضي ایاز الشفا بتعریف حقوق المصطفی کې وایي داسې ګټه به یې کوله که بازار کې به یې خاورې راواغستې د سرو زرو په بیه به خرڅېدې دعا ورته پیغمبر کوي چې خاورې به هم راواغستې د سرو په بیه خرڅېدې او هوښیارو د دعا ځای پېژنده کاروبار یې کو ما ته یو شیخ صاحب یو ځل وی بونیر ته تللي وو جلسه وه هغه راته ویل یاره په بونیر کې د افغانانو کیمپ او هغې کې جلسه وه نو هغه خلکو ډېر زیات اکرام وکړه هغه شیخ صاحب ما ته ویل یاره وایي دا مهاجر ډېر مالداره دي ما ورته ویل دې سره خو د الله وعده ده ومن يهاجر في سبيل الله يجد في الارض مراغما كثيرا هجرت تکا و مالداری با الله درکوي دا خو د الله وعده ده اوس چې د الله وعده نو د الله وعده داسې د وزیر اعظم وعده نه ده داسې د گورنر وعده نه ده دا د وزیر اعلی وعده نه ده دا د ایم پی او د ایم ایل ای وعده نه ده د دې وعدې دروغجنې وعدې دي دا د الله وعده ده او رښتینې وعده ده عبدالرحمن ابن عوف مهاجر صحابي ولاړو پیغمبر ورته دعا وکړه کنه په صحابو کې د ټولو مالدار ترین صحابي څنګه مالدار ترین چې وفات شه څلور ښځې پاتې
علماء ناس چې بچی کی خزه تا اتم ایسا رسی که سالور خزی اگا سالور تبا اتم ایسا رسی یو خزه تا دمال اتم ایسا کے اگا اتم ایسا پا سالور تقسیم شوا یو خزه تا 1 لاکھ دینار ورسی دا اگا زمانی دینار دا 100,000 روپی دی دا دی زمانی تی کروڑو نجوری مالدارو دا پیغمبر دا دعا برکتو بے با حمتو تجارتی کو بل طرف تا مہاجرو ہجرتی کرو دا دی دا برکتا اللہ مالداری ورکرا ورسرائی سخا دمرا کرے دا پیغمبر پخپل جوان کے غلامان آزاد کری دی درش پیتا مول میں بھی عائشے پخپل جوان کے غلامان آزاد کری دی وش پیتا عثمان ابن عفان غلامان آزاد کری دی 1,000 عبدالرحمن ابن عوف پخپل جوان کے 1,500 غلامان آزاد کری دی صفائی تم روا 1,500 غلامان پخپل جوان کے آزاد کری دعا ورطا دغا صحابی دے دا واتیو کا دغے صحابی ذکر دے واتیو کا جمعات ترابے پیغمبر خدا چوکا تو ویدہ پا کپڑو دے رنگ لگے دنے سشدی و یا رسول اللہ ما وعدت کر او گورا مالدار صحابی دے واتی کرے دے پا پیغمبر پسی پنزر دے و جمع کی ولار دے وعدے تمرا سادہ گئی سارا کرے تمرا سادہ گئی سارا چھ پیغمبر خدا کم پتا سو مطلب زمان پیغمبر تعلیماتوں کے سادگی دا چھ تمرا سادگی دا سنت نبوی دا دین وجنا صحابہ کرامو دا پیغمبر دا سنت و اتباع کرے دا علا زمانہ کے اردین کے دا پیغمبر تعلیمات مخیطی کے دی سادگی کے وعدہ سنت و صحابی رسول سادگی کے وعدہ کرے حدیث نیو دا پتہ اولگے گا چھے وعدہ کے سادگی پکاری اچھا پیچھا سرشکا نانا دا کلاوی نانا نوم ٹکتے دا ایک متفق آگے کہنا دیکھ اشنے چلو پرے گئے ماوے عبدالرحمن ابن عوف وعدہ تمہا سادہ گئی سارا کرے چھے پیغمبر پس پینزر کے ممونس گئی اور پیغمبر خدا کا پتہ نشکے ولی تا سادگی دا بغیر ترسم او ترواجنا انتہائی سادہ گئی سارا من کو سیبت وعدہ کالونا تا پیغمبر نوالا تر کراچیں گئی دا پیغمبر تعلیماتوں کے سادگی وا صحابوں سادگی سلواتت کرے دے پیغمبر پسی زمان زرکی دا تمنائی چه زما وعدت دے زما مشر راشی زما استاز دے راشی زما پیر و مرشد دے راشی زما شیخ دے راشی زما قائد دے راشی زما دفواتی لیڈر دے راشی ستام پزرکی دا تمنائی چه زما وعدت زما مشران راشی دا صحابی رسول پزرکی با خاما خاصا تمنا وا و اگر تقبل تمنا تقبل خواہش دا نفس دا قدم لاندے دیکھو دا موتا تے پیغام را کر چه اصل شیز خواہش کرکا والندی اصل شیز دا پیغمبر دا تعلیمات و تابداری دا عبدالرحمن ابن عوف پہلا سادہ گئی سراؤ کر پدی پوش ہوئی دوین پیغمبر خدا چی اکتا دا آگا پا کپڑو باندے سڑا کے دلیو زعفران و رنگ پیغمبر و کوئی مریم داست شہدے یا ماں حاسا داست شہدی اگو یا رسول اللہ نبا دا کون والا دا کپڑو نہ لگی دلی
بدین پتا اولگی دا اگا شیزونا چه زنانی استعمالی دا نارینو تا استعمالون ناجائز دی دویم اگا شیزونا چه کم دا زنانو دا پارا خصوصیت دی دا با نارینو نا استعمالی او دریم اگا ڈیکوریشن میک اپ وغیرہ دا دا زنانو سرخائی دا دا سرو سرنخائی دا دا نارینو سرنخائی دا دینا منو کا حضور پاک ورطوئے دا سشے بھی اور تو یا رسول اللہ دا مماتا دا غنہ لگے دلی چلتا کور والا دا کپلونا بدارن لگے دلی دا دینا پتا اولگے دا چه شکل و صورت کی مشابہت پر لباس کی مشابہت وضع قطع کی مشابہت دا سرون پکار دے دا خزون دے پکار اور حدیث پاک کے راضی کم سری چیزان دا خزو سر مشابہ کئی و دین دا اللہ لعنت دے اور کم خز چیزان سرو سر مشابہ کئی و دین دا اللہ لعنت اس خزو دا سے کپڑے شروع کری دی لکا دا سارو او زمان پا دی معاشرہ کے دا نوی طبقہ ندا تاز ورطا کامیان ہوا ہے دے دا سے شکل و لباس شروع کرے دے چھ پتہ بدلتو نہ لگی چھ دا اس جنہی دا وکالت پتہ نہ لگی مولانا حسین احمد مدنی سے جملہ دا نوجوان وہ ہے جس کے دیکھنے سے دیکھنے والے پر روب آ جائے نوجوان وہ نہیں جس کے دیکھنے سے دیکھنے والے میں شہوت ابھرے زوان آگا نہ دے جسے پر تا ابھوری اور داغ پزر کے شہوت اور خواہش پیدا شی دیتا زوان نہ لئی زوان آگا دے جسے پر تا ابھوری او پکتلو سارا پکتن کی دا پاسا روب راشی بیت ازوان ہوئی لہذا شکل و شباہت تاسے مجھوڑا وا چکا تسو بولی او اگا نظر تا باندے اولگی اگا پتا تا جنا کویا تا خزو بینا ماتا کی شکل شباہت تاسے جوڑ کا چپکتلو سارا پتا باندے ستا پکتلو سارا پاگا باندے روب راشی ذات سنوے ماں شکل کو اگا پکار دے تچا پکتلو چھے انسان باندے روب رازے کوئے غٹا گیرا غٹ پریتان اور چھتے پین سے پولارے پہے اور چھتا قدو قامت تا مجاہدینو شکل و شباہت چھے کارپنٹے نپا امریکہ کے مقلارزان اسلام ادھیتا ہو دیتا اسلام نوئی دیتا زوان نوئی جس کے دیکھنے سے دیکھنے والے میں شہوت ابھرے زوان اگدے جس کے دیکھنے سے دیکھنے والے پر روب آ جائے حدیث نہ پریمہ دا خبر معلوم اشوا پریمہ خبر دا حدیث نہ معلومی کی عبدالرحمن ابن عوف سوئی انی تزوجت امرأة من الانصار دا انصارو یو خز سر میں نکاح کرے دا او ما آغیتا پا مہر کی دا کجوری دا اٹو کی عمر سر ورکل مطلب دا دو چھے حق مہر کم کی خمپل سنت دنیا حق مہر نا چھے سبای بیا اتا کونے نشی دنیا حق مہر نا چھے سبا پانا اتا کونے باندے کنانداری دی زمان تا خلق پا مہر کی ورطا پاتے ور کی اور بیرونہ پر میراث کے حقلوں کی تقسیم کی ورفید خزی تا مہر کے دے اسے تقسیمیتا دمرا مار دا سمرچ عطا کویشے کم از کم لست رحمت حضور دا زمانے اور دا زیاد کو حد نشتے اور دا کمر سے پرے چه 1500 روپے دے 1500 درہم دا دین زیاد مت دے پیغمبر خدای اولس پی بیانو میں یا اولسو پی بیانو کے زمان پیغمبر چه نکاؤنا کردی دا عرب بیمار
1500 درهم ده یو حبیبه ده دا اغی مہر سلور زرو او اغا مہر نجاشی بادشاہ ادا کرے دے نجاشی بادشاہ دا حبیبی کا پیغمبر خدا سر تلل دا مہر بادشاہ ادا کرے نو دا بادشاہ دا شان سر دا مناسب دی چه مہر زیاد دی سلور زرو باقی دا بی بی مہر 1500 درهم دا کو معلومه شوا مہر کم پکار دے سلورم نمبر کے حضور پاک ورطے بارک اللہ لکا اللہ دیتا تا برکت کر کی تو سنو آتا دے او تلوارک لے یا دا عذاب واتا دا خبر شوی او دا واتا مبارکی واقع دام سنت طریقہ دا مشروع عمل لے دا واتا مبارکی ورطا ہوئی دام دا دے حدیث کا معلوم ہے انزم نمبر کے حضور پاک ورطے ولیمہ دے کری ولیمہ دے کرے اور کوئی نجی ما ولیمہ ندا کرے حضور ولیمہ اکا اگر کا یو چلے یو گلے سمطلب ولیمہ پکار دا تے وجنا علماء چے ولیمہ سنت تا آنے زواہر کوئی واجب کرے ہوئے اولم امر دے امر برائی وجود دے عام علماء ولیمہ سنت تا شپدن نمبر کے بعد چه ولیمه کم زی سنت تکلا دنکانا او دوادت شبین بعد ادا کول سنت مخینا سخلق اول ولیمه ورکی پیا چنج راوردی دا ولیمه دا عام دعوت دے سنت طریقہ دا چنج دے راوست شپت دیر اشوا سبایا بلو رسبان دے ولیمه ورکا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم یہولس ودنہ کری یہولس ودنہ کے یو بی بیوا زینب بنت جحش چیدہ آگے پوادہ کے چیلیان گدام علال کریو اور داگے پوادہ کے صحابہ من پا مرگے لروٹے اور وقت والنے یو لس ودنہ کے ولیمہ ولیمہ سشو حیث سشو دیشی دولا تمر کجوری سمن وری عقب قرد دیشی دولا کجوری وری قرد دا طالبان ناسی زمین دے اردو کتابونو اردو شروعاتو لکا دا توضیحات والا یا خیر المفاتی والا یا دا بخاری دا شروحات چی سمودی دا اردو حتی چی تشبیل باری والا دیتینو دا عقب ترجمہ پا پنیر کریرا پنیر غلطا کرو عقب پنیر تنور پنیر تا عربی کی جبن ہوئی و اگر پنجاب والا بھی اگر قرب پی جنینا عربی پہ قتلی دی عربی والا وے عقد ستا وے وے دا شودے پیچے خرابے کے رانے کے اوے آگا بیا پا کے مال گواچے او بیا دا آگے نفسے لگ راتیم شی وے دیتا عقد وے دا وے دا پنیر دے ابھی کوئی گنا وہ عربی والا نے کی کل مستحجر لکا کانی گنڈ چیتلک کے پنیر دکان غندک لک نہیں عقب قرب دکان غندک لکی دامد طالبانو دپارنگو من پختانو پیجنو قبائلی خلق پیجنو افغانستان خلق پیجنو اور اگر عقب چلے قرب دا او غری پرخیگی پنیر او غری میں پرخیگی جب کو خبر کوئی دے دا پیغمبر لسو ودنو کے دریش آیانو وری ورطا کجوری بس یو دا زینب بنت جحش وعدکی پیغمبر خدا چیلی علال کرو صحابوں کو مرکی رکھوڑی یو دے وعدکی بس پتہ ہو لگے بعد ولیمہ
जरूर नदा चतबागे के तकल्लुफात के, जरूर नदा चतबागे के जान कर्जदारे के, जरूर नदा चवस्ते मुश्ता और तदबेज़ पर कराचे कोले खल्क पर खत लिखे और कागज लिखे और वाले तखबर करियो तो महल्ले खलक यौसु कसाना जमा का आसाना वलीमा दादा निकाह उतारा सबादा माजिकर मुन्ना रुस्ता ये उतारे का जुरेला वाला और प्रसप के तकसीम का बस्ता वलीमा वो गुजान का पजोरा कराना करो और वाजुलम करो जालम पजोरा अगर तकल्लुफात सेवा कर दो या पैगंबर खुदा फरमाए शर्रुत तआमी तआमुल वलीमा युदआला अल अगनिया व युतरकु फीहा अल फुकरा बदतरीन रोटी ता अगला रोटी ना जमालदार वर कपल कीगी और गरीबानन पर खौदल कीगी मोहल्ला के प्रेम कुसा के गरीब दे तता वेना न कर और पत्रिम करी के मालदार दे अगता वेना कर तासो पैमान हुआओ पदे शादी हाल के चिकम वक्त नहीं अगर के तासीम कर नहीं मालदार खलक दादू वाला बलोने से न खलक राजी होते था और नजदे चिचरता गरीब का और तराजिम का नहीं प्रीति वह ना को खुद न कर कसो तराजिम नहीं प्रीति शर्रुत तआमुल वलीमा बदतरीन रोटी तो अगला रोटी ना युदआला अल अगनिया जमानदार पर लकीगी गरीबानन को के पर खौद लकीगी अबे तो वेना कतरे न कर और क्या नबी ने सलाम फरमाई तआम अव्वल यौम हक पावला रस दवादर रोटी वर कवल हक दा पद्रेम औरज सुन्नत दा और पद्रेम औरज सुमअत औलिया दा रोदन आला मिशकात की हदीस से अवला औरज हक दा प्रेम औरज सुन्नत दा और पद्रेम औरज दा बेरियाकारी दा चतद्रेम औरज खल्क दा दवादर रोटी वर के दा मिशकात की हदीस से वो बुखारी के किताबुल निकाह के इमाम बुखारी बात लगा बोले थे शहरों रसम रोटे वर कवेश दवली में उस एक तरफ का हदीस एक तरफ का इमाम बुखारी तर्जमतुल बाब उलमाए किराम हुई हदीस का अगर चाँद पारा दे सोच परोटे वर कवल के दागत पसर के तकब्बुर राजी बाज खलक के तकब्बुर का पारा को तो खबर जमात अज़वा को मापिंजो रज़ बोले वर करेवा ये खल्क का पारा का तीन रज़ बोले ना जायज़ ना और बचाव पसर के कबर और तकब्बुर नाराजी अगर खलक खैर देखा वो रज़म बोले वर को क्या वर कवलेशी तो आम अव्वल यौम हक और दिन दाम पता लगेगा चक्के में बोले वर कूलेशी समझना यौम दिन खलास वाला कराए वाला और यौम दिन आम बोले वर का दाम के पता लगेगा वन नंबर के दिशा पता लगेगा चिक्का पत्रेमा बसहर नहीं प्रेमा नहीं सोलह से बादम वनी मवर के खैर दे सोलह से बादम अपन पे दापता बोला गेगा जिसमें पैगंबर आलिमुल गैब न दे सहाबी दे शागिर्द दे पिंजर के मगर पसिमूस कर पता वस्तनिष्ठ चदवा बकरे पैदा गप तंजीर रंग लगे दे पता निष्ठ चदारंग सुशे दे याद न तपूस कर पता हो लगेगा पैगंबर आलिमुल गैब न दे ता खबरे मां ता हदीस पर आगे ओकरे आता खबरे वर सरदा पैगंबर खुदा कलम वतुना करे दे पल मुरियाने बवाद वन करे दे पैगंबर खुदा वतुना करे यहूनस भी बयाने ना भी बयाने पयौनी का के साथ दे तादा पैगंबर खुसूसियत दे ता पैगंबर खुदा सलोर मुरियाने में मशरलू से नत्ता प्रेमलू चिदा अगर करिया प्रेमलू उम्मे कलसूम सलोरमलू फातिमा तुज़ारा सलोर वाले मुरियाने पैगंबर का निकाह वलकड़ी दी
حق مهر 1500 زیاد نه دی سمطلب کو حضور امت تا تربیت ورکړي چا مهر زیاد نه دی پتا زینب بی بی چاہتا وعدہ شوی ابولاس ابن ربیتا رقیہ حضرت عثمان تا وعدہ شوا بدر کو موقع حضرت عثمان تا حضور پاک ہوئی زمان رقیہ بیمار آبا تا منظر بدر جہاد تا مزا عثمانا تا پکور گینا زمان دلو خسبت کرا کم سواد چه بدری مجاہدین تا پا میدان کے ملاوی گی اگا سواد پا عثمان تا تا پکور کے ملاوی گی عثمان سے تا رقیہ بی خدمت کر رقیہ بی وفات شوا وفات میں رستا پیغمبر خدا لا پتر کیوں حضرت عثمان سے خخا کرا جنازے اکڑا خخا کرا پیغمبر خدا چلا گئے تا پیغمبر لو پزمکہ کے جنت البقیع کے خخا کرے دا حضرت عثمان پیغمبر خدا سے رضی بات حضرت عثمان تا بلالور پنی کاور کا کلثوم پیغمبر خدا چتوے ملور پنی کاور کا پناہم کال دا اجرت اغدوے ملورم وفات شوا پیغمبر خدا حضرت عثمان تا ہوئی عثمان کا چلتا زمان سلوی نوریانے وے بل روایت کرازی عثمان کا زمان سلوریانے وے یک عبادتی کر وفات کے دے ماں بخبل علوم تا تپنی کا در کولے ولی زکت عثمان اخلاق و تربیت و حیاء دم روا چه پیغمبر خدا و دیکھ زمان سلوی خلوریانے وے یک عبادتی کر بند کر کولے اور سلوی بلوری حضرت علی سب کو نکاور کرے علی المرتضی دا کو طالب زوئے و مدینہ منورہ کے دا پیغمبر کو کور کے اسی گی و پیغمبر لاس کا ناستے علی المرتضی کار روزگار اسم نکو و پیغمبر خدا کا جو تناستے اگر علی المرتضی چکل وعدتا ارادہ اکرا اس پیغمبر خدا تا پہلے ویلے نشی چتما تقبلن پنی کارا کا جماعت ترالے ابو بکر صدیق ناستے علی المرتضی ابو بکر صدیق تاوے ابو بکر تاثر میں اوکار دے ابو بکر صدیق ورطوے سکار دے علی المرتضی ورطوے ابو بکر دراز یا خبر دا مانے امانا کنمانے بیا پردہ کے اساتا ابو بکر ورطوے وائے سکبر دا علی المرتضی ورطوے زمانی کاتا وعدت ازرشوے دے دا پیغمبر کور کے دا پیغمبر لور فاطمہ الزہرا دا بالغ شوے دا زمانہ نکاح ارادہ دا وزا پیغمبر تویلے نشما علی ورطوے اے ابو بکر تا کاربرا تتو نگے زمانہ پارا بجرگا تو نگے ابو بکر صدیق ورطوے علی مپریشان رکھے گا چرگا بندر تزو کر خرچہ بندر تزو کر پیغمبر خدا تلالا ابو بکر صدیق ورطوے یا رسول اللہ ستاسو درس وی علی ستاسو تربیت کے اگر ستاسو دنور سارا نکاح کول غاری کستاسو اجازتی پیغمبر خدا وی سنگا و نکاح بورکم حق مہر دے راہو حق مہر کم 1500 روپے حق مہر علی المرتضی وی ماسر 1500 روپے نوے سوچ میں کر اس با حق مہر کا کم زینہ پیدا کر آخر سوچ راگے یورا سر تورا یوز غروا کم چتا جنگ پر وقت کے تا اس پر کمیز تے علی المرتضی تورم راوا غستا سرم راوا غستا بازار پلار مدینے تا خمسونے تا مدینے بازار کے عثمان پر آگے عثمان وانتوے علی دا سکے اوانتوے تورا غرا کرسون تا حضور پاک تلون سرا نکاح کو ماں عثمان وانتوے پمائے نقل سے وی ولنا خرسے کا وائے خستا پینزو سوال کوئی ورکے علی چے واپس شا عثمان آواز ورکا عثمان وانتوے علی دیکھ وارا شا تا تورم والا تا زغرم والا تا مستاشوا پیسے مستاشوے سلام شا واتم اوکا
पति तुरगा तदा अल्लाह तआला के जिहाद के कम सवाब जताता मैदान जिहाद के मिलावी की माँ उस्मान तबा अगर सवाब और के मिलावेगी हक में हर पैसे चावल करे उस्मान लारा जतली से हक में हर अदा कर वाक़ इंतजामात शुरू शल पैगंबर खुदा निकाह तलना व निकाह तलने वक्त ता अली मुर्तजा द निकाह यो गवा अबू बकर दे द्वेम गवाह उमर दे हक मेहर उस्मान अदा करे व निकाह यो गवाह अबू बकर दे यो गवाह उमर दे नन सबब दे पाकिस्तान के यो तबक़त शियाकान अगे मन अली मानू हसन मानू हुसैन मानो अबू बकर न मानो उमर न मानो उस्मान न मानो नकल कुफर नबाशत कदे खोमेनी मशरक़ ईरान चले अगर कश्फ असरार किताब के मलउना काफिर निकले दे वो अबू बकर का कुरान अव्वलिन दुश्मन दे नकल कुफर नबाशत खोमेनी कश्फ असरार के निकले दे उमर फारूक कोई असल काफिर और जिंदगी थे खोमेनी कश्फ असरार के निकले दे वैसा अगर अब रब न मानम कम रब जो उस्मान और मुआविया वंदे बद तमाशत हुकूमत वर करे दे ताशियाकान पत्तीना काफिरान बेगैरत और मुल्हिदीन वो मन हसन और हुसैन मनु अबू बकर उमर न मनु मावे हसन और हुसैन बा अली माने चावल अबू बकर उमर माने जब हसन हुसैन रुस्ता पैदा थी तो हसन और हुसैन तमोर प्लान तनिका गवाहन अबू बकर उमर दी हसन और हुसैन प्लान अपमेर अदा करने वाला अगर हज़रत उस्मान दे अलबेत वो अली साबिती की ची निकाह साबित शी और निकाह अली साबिती की ची गवाहान साबित शी ता अली और फातिमी ता निकाह गवाहान अबू बकर उमर दी और अली मुर्तजा दा तरफना अकमेर अदा करने वाला हज़रत उस्मान दे कुरान में रहमा बैनहुम सहाबा बकुल के मोहब्बत वाला दी बस बनता था अल्लाह किताब काफी दे अल्लाह किताब में नजर खुल के मोहब्बत नफरत नश्ते पादशो काफिर को काफिर को अरसल बहरहाल मां अर्ज करो जब पैगंबर खुदा तालीमात तादी निकाह वादा सादगई सरा च निकाह वादा सादगई सरा को पैगंबर खुदा तालीमात तादी चाक मेहर कमी पैगंबर खुदा तालीमात तादी जिंदगी सबब तकवा दो पैगंबर खुदा चाकम निकाह तलेगा तो कुरान दे आयातने तो खुतबा के मुस्तिदी और अगदरे वालों आयातों के तो तकवा जिक्र दे समझ लो निकाह तब बतारा कि सही तक के तकवा हासिल शी अल्लाह ने तभी खबरे तो अमल को तौफीक नसीब की शायद अल्लाह ने मुझसे और दावत जुमला खाना जानता तभी वादा तभी निकाह का खुशाली मुबारकबाद में मां उलमा किराम दौरान दो इस कलामी और इस गुफ्तारी ताबे माजरत व आखिर